وقال محمد امام محمد رحمه الله ویلی ان ادرک معه کچر راگیر کو د امام سرا اکثر من الرکعه الثانیه ډیر درکات دویمنا بنا علیه الجمعه نو بنا دی کړي پاغي د جمعه وین ادرک او کوي منذ اقلها کم د یو رکعاتنا نو بنا علیه الظهر وی پدی بناو کی د ماسپخین د ماسپخین مزدی پیو کی غوړه خبره هغه مخکنه یو چې اخره قاعده کې امام جارونی نو بس د جمعې مزي راګر کړي و اذا خرج الامام کل چروزی امام یوم الجمعه پرز د جمعې باندې د خطبه لپاره نو ترک الناس والصلاه فریدی دی خلق مز والکلام او خبره حتا يفرغ من خطبته تردی چې اوسګار شي امام د خطبه نه ور امام چې کله روته خطبه وای د اذان چې علماء خلوشي نو بیا ذکر نه کې مزمن کې بعض خلک تسبیح اړي دغه وخت بغل ناس حکم شریعت دا کتا جمعه کې واوریدل چې د هر بانګ د الفاظ او جواب ورکه خود جمعه پرز دا کم خلک چې جمعات کې حاضر دي او اذان کې لري بغل ناس دي د دې اذان جواب بنور کوي بعض یو کې دا سی وی چې خطبه ویل کېږي او څوک پکې چند ټولای نو دا ډېر د نقصان خبره ده جمعه پرز چې امام خطبه وای که څو خبرې کوي کنه نو تب ولدام نه چې چپشه نبی علیہ السلام فرمایلی دی جمعه په ورځ باندې چې امام خطبه وای او څو خبرې کوي نو دا خبرې کوونکې په منزلې د خمار او د خر ده بیا عقل او چا چې ولا په خلوي چې چپ شي خبرې مکوي نو د دم جمعه ونشو دومره یعنی د چپوالي حکم دی که څو خبرې کوي نو بدغه وخت کې غږ نه کوي واذا اذن المؤذن کل شیزان کی مؤذن یوم الجمعه فرض الجمعه الاذان الاول اذان اول نو ترک الناس والبيع پریدی ذی خلق البيع اغسل والشراء خرصول وتوجهوا الى الجمعه او متوجی دي شي مخدي کی جمعه طرف ورا اذان اول چې د جمعه شنو ارسنا روا شو دینه پس کچا دکان کو لاو کړي سي خرص کلو سي واغست نو چون کی شران حرام دي نو پای کې بخیر د کم طرف نه راشي خیر بلکې دا حکم او یواز دانه د اذان چوشو او کم شیطان د پاره د جمع نه معنی جوړیږي نو دغه لین دین د شریعت نه خلاف دی او کم شی باندې چې الله او رسول خفشو ناغه چاله خیر نه رسي چا بګنی خیر ورسي چاله هغه کې بس خیر ني واذا صعد الامام والمنبر او کله چوخي جی امام منبر ته پورز د جمعه نو سنت طریقہ دا جلسه کی دینی واذن المؤذن اذان دیو کی اذان کو ان کے بین یدی المنبر روان دے د منبر روان دے امام ته مخامخ اذان دیو کی لکه سرنګ تاسو د جمعې مبارک په ورځ ګورئ او دغه اذان مبارک دا طریقہ دا چې دا کم خلق د جمعې دی مستحاضر دی او ناس دی نو د دې اذان په وخت کې بدای خاموشه خامخا که جواب ورکول غواړي پزړه کې ورکای په خله بس نه وای د دې اذان ویلو پس هغه مسنون دعاګان نشته په خله وی بلکې چې امام راغ په منبر کې ناستو نو په دې ټول حاضرینو د جمعې باندې واجب دي چې چپ کېني ناس چپ ناس ته پدای سره دا په واجب دمرد یعنی چپواله په واجب د که څوک خبرې کوي نو د ولدام نو چې چپ شي لکه تاسو له تیر شوی حدیث کې راغلی چې څوک امام خطبه وي او د خبرې کوي نو د دې په منزلې د خر دی او چا چې ورته وي چې چپ شنو دا جمعه ونشو واذن المؤذن اذان بو کی مؤذن بین یدی المنبر روان دي د منبر ثم يخطب الامام بیا به امام خطبه وایي دو خطبه وایي او د دواړو په منځ کې بکینی دومره مقدار سره بکینی چې سړی په کې درې پیری سبحان الله وایي او بعض کسانو دا ذکرې جمعه فرض چې په قاعده ناشتي لکه مسکی ناس دا څه ضروری نه دي څوک په کلاسونو وتړي چې امام
دا اول خطبه نه پس کی نو دعا د پر الله سجد کی دا ټول خبره د شریعت نه خلاف دي که څوک دعا غواړي چې امام د دوه خطبو په منځ کې لړکې دې پټه پټه غواړي خله دې پنه خوځي فاذا فرغ کله چې فارغ شي اوسګار شي امام من خطبته د خپل خطبه نه نو اقامو اقامت دی وکړي او بس مسجد وکړي د خطبه نه چې امام فارغ شي نو بس اقامت به شروع شي او د جمعې مزبو وکړي بیا ولګورئ واذا صعد الامام کل شوخي امام المنبر منبر تا جلس نکیدنی واذن المؤذن واذان دیو کی مؤذن بین یدی المنبر روان دی د منبر